امر الله صالح د شمال ټلوالي له لنډغرو څخه څنګه توپیر درلود؟ دا چې څو ورځې مخکې پاکستان ته څنګه غټ پیغور ورکړی و او بیا پاکستانیانو د امر الله صالح د ژړا په اړه څه ویلي دي، دغه ویډیو کې کتلی شئ، خو له هر څه مخکې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. مرضیه حافظ وایي، څوک چې د جناب صالح صاحب په غم مسخري وهي، رب د دغسې غم پرې وویني چې د ورور د غم درد احساس کړي. هغه وایي که مثل دې مدوس شي او مدښمن. اصیلو افغانانو آن د دښمنۍ لپاره هم لوړ لوړ معیارونه درلودل، خو دغه بدمرغه وطن کې هیڅ انساني، افغاني او اسلامي ارزښت ته چا ونه کتل. صالح صاحب غم مو شریک دی او خدای دې ورور وبخښه. همدارنګ لمر غازی وایي، دا سړی راته تر بل هر افغان سیاستوال ګران دی. په 1971 میلادي کال کې 93,000 پاکستانی عسکر د هند عسکرو ته تسلیم شول. صالح صاحب دا څو ورځې مخکې پر خپلې ټویټر پاڼې باندې د پاکستان د هغه پوځیانو انځور خپور کړی و او ورته یې لیکلي وو چې د ګران افغانستان وقار به هیڅکله داسې سپک نه شي لکه یو وخت چې پاکستان هند ته سپک شو. صالح د افغانستان پر پوځ او د افغانستان پر غرور باور درلوده، خو نن یې هماغه پښتانه په کاڼو ولي چې ده به ورسره د لر او بر نارې وهلې. پرون پاکستانیانو د صالح صاحب هغه ټویټ او د ورور په غم کې غمجنه ویډیو سره یو ځای کړی و. لیکلي وو چې چا چې پاکستان ته خوله اچولی وي، یا به وژل کیږي او یا به جړول کیږي. زموږ د پاکستان د مدرسو اته چڼیان ستاسې وزیران دي، تاسې د افغانستان په کوم تاریخ نازیږئ؟ په څلوېښتو کلونو کې زموږ د مدرسو روزلو طالبانو ستاسې پوځ دوه ځلې درچپه کړ. بلکل د پاکستانیانو خبره پر ځای ده، موږ وبایلله، پاکستان وګټله. صالح د ټول شمال ټلوالي او لنډغرو څخه یو عجب متفاوت سړی و. د افغانستان په ارزښتونو مین، د خبرې او مطالعې سړی و. صالح صاحب د افغانستان بچی دی، زموږ سره د هیواد پر ارزښتونو ولاړ و. زه یې له اوله په ملاتړ ولاړ وم او تر اخره به ولاړ یم. رڼا دورانی غورځنګ هم وایي، د امر الله صالح صاحب درد د ټول ملت ګډ غم دی. الله دې ورته د زړه صبر ورکړي، په غم کې د ځان شریک بولم. مریم احمدزی وایي، د امر الله صالح په ژړا پورې مه خاندئ، د وطن په تباهۍ وژاړئ. که مو چا پورې وخندل، رب به مو ذلیله کړي. امر الله صالح زموږ قهرمان دی. په ورته وخت کې سرور سانیکزی لیکي، امر الله صالح د نورو جمعیتیانو په ډول د وطن اړوند تیروتنې کړي، خو صالح د جمعیت تر منځ یوازینی کس و چې په تیرو څو کلونو کې یې د خپلو تیروتنو د جبران لپاره ډیر څه وکړل. داخلي او بهرني لنډغر یې د ولسمشر تر څنګ وغندل، ځینې یې وځپل. نن دې د ورور په مرګ ژاړي، د ورور په غم کې ورسره شریک یم، په خفګان او ژړا یې له زړه خفه یم. مصطفی کاکړ هم امر الله صالح ته د یو څو خبرو تر څنګ یو څو بیت شعر هم لیکلی دی. مصطفی کاکړ وایي، افغان زمری امر الله صالح ته ژوند او بریا غواړم. په دنیا د ننګیالیو ویدا دوه کاره، یا به وخوري ککری یا به کامران شي. امر الله صالح د ګران افغانستان د خپلواکۍ او استقلال لپاره مبارزه شروع کړې ده. د افغان په ننګ مې وتړله توره، ننګیالی د زمانې خوشحال خټک یم. او همدارنګ د افغان ملت په نوم پر یوې فیسبوک پاڼې باندې لیکل شوی دی چې د ورور غم یقیني ډیر درون وي. د امر الله صالح صاحب ورور زموږ او ستاسې ورور و. الله جل جلاله دې وبخښي. دا هغه امر الله صالح دی چې پنجاب لا تر اوسه هم ډارېږي. وا افغانانو، هیڅکله د غیرتي سړي خلاف غلط الفاظ مه استعمالوئ، او داسې هم مه کوئ چې یوه ویډیو په لاس درشي هغه یو شان وي او تاسې بل شان رنګ ورکړئ. ځینې خلک بیا وایي چې نفرت مه خپروئ. اصل کې نفرت خپرول د طالبانو او د هغو د پلویانو کار دی. ولې داسې ویډیوګانې خپروئ؟ ولې د یو سړي د ورور په مرګ خوشحالیانې کوئ؟ ولې د یو چا قبر ورانوئ؟ ولې پیغورونه خلکو ته ورکوئ؟ که پیغور ورکولو کې کومه ګټه وي، نو بیا تکړه شئ چې د یو بل جنګ خاوندان هم شئ، بیا به نو درته خوند درکړي. او داسې هم نه ده چې امر الله صالح به بیا د خپل د ورور بدل نه اخلي. یوه ورځ به بیا در باندې غږ وکړم. ډیره زیاته مننه درنو لیدونکو چې د ویډیو تر پایه راسره وئ. دا او د خلکو شخصي نظرونه چې موږ له تاسو سره شریک کړل د امر الله صالح په اړه. زموږ د لا ډیرو ویډیوګانو لپاره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، او که تاسو هم په دې اړه څه ویل غواړئ نو په کومنټ کې ولیکئ. د مثبتو کومنټونو نه مو هم ډیره زیاته مننه. تر بیا او بلې ویډیو، د خدای پامان.